پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی دا حدیث پہ ترغیب و ترہیب کتاب کشتی دا منذری سے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی دا حدیث تا وکی دا دیر دا خوشحالی حدیث تے ایوما رجل قام الى وضوئه یرید الصلاة ہر سڑے چی کل دا مانزه اراده لري او پاسی او دس چاردام کئی لاسونه وینزل اوله کی خلق لاسونه ینزی کر نزلت كل خطيئة من كفيه مع اول قطرة دی حدیث کی قبل میں لگ زیادت تے اولنے ساس کے چی وہ ساسی او رو بیگی دی سر گناون وریجی کله چې به د خولې ته اوبه واچي پوزې ته واچي سوڼي کې نزلت خطیئته من لسانه وشفتیه هغه ګناونه چې د شونډو د ژبې سره تعلق ساتي د اولنۍ قطرې سره هغه ګناونه وریږي بیا چې کله د مخ وینځي نزلت كل خطیئة مع سمعه وبصره مع اول قطره اولنی قطری سرا د د غوږ او د د سترګو نه ګناونه وریږي بیا لاسونه وینځي سنګلو پورې خپې وینځي کعبینو پورې الله اکبر اوس دې ته غوږ کېده سلم من كل ذنب كهيئته يوم ولدته امه اخره کې داسې صفا شي لکه په کوم ورځ چې د مور د خېټې نه راوت قال پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مخی ہوئی فَإِذَا قَامَ إِلَى الصَّلَاةِ دین بدلال منزلہ رفع اللہ درجته اگر منزل سر اللہ درجو چتا کرا او که کیناستو نو هم دا گناون نصفا کیناستو ذکر روایت که سردی سر ازی منزی وم نکو چاردامی وکو منزی ونو یعنی منزل تیم ندیلا نفلی منز نکی یا انتظار دا منزل کی وَإِن قعد مغفورا له او کدی کینی نو پا دیسی حال کی ناستے چا اللہ والا گناونا بخلی جی دلیل لے پس باندی چی طہارتو چت عمل تی دلیل لے پا دی باندی چی شریعت تا توی زن پاک ساتا دا دوم راجر پیسے نے دے خود فائدے اللہ در نرازی کی گی گناونه دی بخلی کیگی درجی دی اوچتیگی نو دا خلقو بمنز کی بیم خیستا و درنک کاری طهارت دا دا انسانانو مخوختی دا دا ملائکو مخوختی ولی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وجی تاسو کیو سڑے اوگا اخری یا پیاز اخری یا دا دی پشان بل بدبویا بدبودار بوٹے اخری نو ندی رازی جماعت تا ولی ملائک تی تنگی معنی دا چی ملائک هم طهارت خوخی انسانانی هم خوخی الا دا که اس دیسی انسان دیزان لپیدا کرده جاگه مستا پشایدی یو سڑے گنده گرزی ابل ولی صیبتونه کئی نو خوی دواره یو شیدم دیو بل صیبتونه با کئی لازم و نور عموما انسانان کم سڑے خوخی چی سپای خز آغا خاون خوخی چی آغا سپا ستری نو خاون آغا خز خوخی چی آغا سپا ستری نو دغه شان بچی دغه شان رور دغه شان نور خپلوان نو دغه شان ملګری دغه شان معاشره پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی وصحیح مسلم کی حدیث تے الا ادلکم علی ما یمحو اللہ به الخطایا ویرفع به الدرجات آیا زتاسو تا یو دیس عمل ونخیم چی باقی سر اللہ گناون ریجی و درجی ور سر پیوچتی صحابہ کرام اولن یا رسول اللہ منگتے اوخی و اسباغ الوضوء علی المکاری پس سختو حالاتو کی خواو دس کور سختو حالات سمتا ہوئی جمی کی اوبک کمی احتیاطو کی دا طولی خبری بگی دن نرار یو سری تا تکلیف تے بیم طهارت حاصلی رب العالمین بولا گناہون ریجی و درجی و روچتے دا خبر یاد ہے کہ مطلب زما دا ندے ہرگز چی صرف دا دس خیال ساتا ہے دا خبر ما طول روانا کردی دا طهارت تا پارا دا یعنی دا شریعت چی دمر ترغیب ورکڑی دے دمر زوری ورکڑی دے خودی دا پارا ورکڑی تزان سپا ساتی
ځان صفا ساتلو کې صرف دا راځي چې تا اودس کوه څه پکې راځي کپڑے صفا ساته پیزار صفا ساته نور بدن صفا ساته ویښته صفا ساته دا یو نیم به ویني دا د جامو نه ککرې جوړ شوی دی د خولو د لاسه خولو پکې نښې هم کړي که نه یې پکې داسې او دا ویښته ګډوډ او دا د خولو بین به ترې روان یو کله نه دا بحث وایي او جی وایي موږ دا د تکبر خبر یعنې شریعت تا ته د تکبر خبرې ښایي لکه که چېرته ته داسې ووایې چې یاره سړی ځان صفا ساتي د بعضو کسانو نه بینځي توبه الله وایي دومره کبر پکې دی دومره کبرجن دی وایي د خلکو نه بینځي نو چې بین تیزي نو څه ورته ووایم خوشبو ورته ووایم خو بین تیزي که نه بعض کسان داسې موږ لیدلي سړی سره ملاقات وکړي نو چې غاړه ورسره میلاوي سا به دې بند ساتلی پکې چې یار په داسې حالاتو کې دی چې ته سا نشي اخیستی نو سړی سوچ وکړي چې دا خدای ما سره ومنډ ټولې میلاو شي چې ده ته ښځه به څه کوي د ده بچي به څه کوي د ده مور پلار د خویندې وروڼه نو ده ته که ویلی نه شي خو زړه کې خو شتي که نه چې دا سړی د ده نه څښا بینځي نه به یې راځي په زړه کې ته که چا ته ونوې ستا خوا له کس راغی تا سره میلاو ته ورته ویلی نه شي چې تا نه بینځي ولې زړه کې دې نه ده په دې دا سړی ښه ښکاره شو که بد ښکاره شو که